السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا پیغام ٹی وی گرانو قدر منکتونکو دا مرستہ پروگرام سره زیو زلبیا ساسو قربا وحید خان تاجک تاسو ته هرکلی وایي. قدر منو مرستہ پروگرام د داسې خلقو د پاره دی چې هغوی د خپل ژوند ورځې شپې ډیر زیات په مشکل سره سبا کوي، ډیر په مشکل سره د خپل ژوند روزمره ضرورت سرته رسوي. قدر منو نن هم موږ په حجی آباد کې موجود یو. دلته یو داسې خاندان دی چې داغې یو سربراه هم پاتې شوی دی او بل سربراه هم پاتې شوی دی. په دې خاندان کې ماشومان دي چې د هغوی والد صاحب پاتې شوی دی. په دې دواړو خاندانونو کې یو ماشوم دی د دیارلس څوارلسو کالو چې هغه سحر مور پاسې او بازار ته لیږي مزدورۍ دپاره. بازار کې چې دونه ټرالۍ چلی د دکاندارانو کچرې راټولی او د دکاندارانو نه لس لس روپۍ اخلي، بیا ورته چې دینو کولرې راډکوي په ټرالۍ کې او دغه روپۍ ترې اخلي. قدرمنو ستاسو لیده کاته کو د دغه خاندان سره د دغه ماشوم سره چې څومره زیات د مشکلاتو سره چې دینو دغه ماشوم مخ دی سرمانونه لري د ژوند دپاره، د خپل مستقبل دپاره، د خپلو کشرانو وروڼو خویندو دپاره، او څومره د غم ډک داستان دی د دغه ماشوم سره. زه چې ورشو زموږ سره اوسې. جی قدرمنو کتونکو، همدا هغه ورکوټه ماشوم دی چې والد صاحب یو پاتې شوی دی په خپلو وروڼو خویندو کې د ټولو نه مشر دی. بازار کې چې ټرالۍ چلی خلکو له سودا وړي راوړي او چېرته پنځوس شپېته یا سل یو نیم سل دوه سوه روپۍ چې دنو پیدا کوي. دغه ترور ده د والد صاحب خورې ده، دا مور سره چې دن په دې کور کې اوسیږي، د ترور خاون چې کوم دی هغه مو پاتې شوی دی. یعنی په یو کور کې دوه داسې خاندانونه چې بس هغه ټول د دې ماشوم په ذمه باندې دي. خبرې ورسره کوو چې څومره مشکلاتو سره چې دینو دوی مخ دي. هنی به بچی والد صاحب د کلي پاتې شوی دی، دویم کال روان دی. دویم کال او ولې پاتې شوی؟ بیمار او کرو ریل گاډي والے خدا په کم ځای کې پینډای کې مزدوری لته لیو. او هغه وخت کې به تاسو کول سکول ته بتلی که تا مزدوری کول؟ نه نه سکول لته سکول دی. بس هم کوي وایو په کچا کې مې پریخه پاخه کې پاخه کې دی پریخه. یعنی یو کلاس چې دونه یې لویلې دي ستایات شي بابا دې کلی وپات شو. او اوس دلته خلخو ویل دا وی بازار کې ټرالۍ چلی. ټرالۍ د سکه ټرالۍ چلو کما ټرالۍ دا اگاړې لار گاړې نه. ها ها نو هغه کې سکه ته کچري وړ د سکه کچري وړ کچریړم اوبر اړه کوم ترکانا. نو د ترکانا نو چې کوم کچر بیا غوړي؟ نه نه بازارې نو. یعنی بازار کې سپای کې؟ او ها ها او سور په در کې درته لس په د ټول پیر خو 50 روپیا راکه خو یې کچل. یعنی د یو دکان نه لس روپیا؟ او دا د ورځې به سور په ته غټي د خیر سره 2-300 روپیا غټو بیا ڈبا غوڑی مسالہ مالگا ڈبی آر چراڑ سو کسان یہ پتے کور کے ٹول ټول به 10 بای دا 10 بای. تاسو خپل سورونه خويندې؟ خپل دوه خويندې او درې ورونه.
او د دې ترورم در سره د دې بچی دی ا د دې دوه واړی دی حنیپا کور خپل دی کده پر دې دی پر دې دی ته چا دی دلته نه کم او هغه در لاسې در کړي که کرای در نه خلی نه نه کرای نه لیاسې څومره وخت نه په دې کور کې کال هم شوی کله چې بابا دی و نو په کوم ځای کې وای تاسو خو موږ چرګوړی کې نو هلته خپل کور نه و هلته اوس خاښ هم دی هلته چرګوړی کې خاښ او خپل کور هم هلته خو نه و دلته رالی نو دې کور له چا راوستی تا پیدا کړو که دې ترور پیدا کړو ترور دې ترور پیدا کړو نو په دې یوه کمره کې تاسو د ټولو خلکو گزاره کیږي پته نه لګي صحیح گزاره هم پکې نه کیږي قدرمنو حنیف خو ماشوم دی خو کله چې موږ راتلو نو ټولو خلکو به ویل چې دا دومره باهمته ماشوم دی که نه چې دی نه خپل کشران خفګان له ورکوي او نه ځان خفګان له ورکوي ډېر داسې پروګرامونه دي چې هغوی سره کله موږ دا خبرې شروع کړو نو زړه یې راډکي او جاړي خو حنیف اوس هم کوشش کوي په خپل مخ باندې چې دونه یو قسم هغه مسکا ساتي ټرالی چلی کچرې ټولې بازار نه دکان په سر ورته لس روپۍ میلاویږي اوبه راوړي هغوی له یعنی دوه دوه نیم سو روپۍ چې د نو روزانه ګټي او راوړي کور کې چې د نو په سودا کوي کله چینی راوړي کله غوړي کله مالګه کله مصالې کله څه کله څه یوازې نه دی مو دلته ورسره نور خپل وروڼه خویندې دا ترورې ده ترورې چې د نو هم خپله باندې کونډه ده د حنیف ترور خاوند چې کوم دی هغه چې د نو پاتې شوی دی کوشش کوو د ترور سره هم چې د نو لږې خبرې وکړو تاسو خاوند کله وپاتې شوی دی هغه دا ډېر کلونه وشو بیمار وو که هغه څنګه بیمار وو بیمار څه تکلیف یې وو څه دا قیده ناروغتیاګانې دي دغه وجه ده نو علاجونه نه وکړي نه وکړي وخت یې چېرته دغه علاجونه هسې نه وو لږ لږ یې کړي وو لږ لږ یې کړي وو خو نو خپلې پیسې وي که قرض کړې وي څه قرضونه به یې کول څه به خو غریب به څه کول نه او چې کله هغه وو نو څه کارونه یې کول دغه د باجول د مزدوري څه چاټکی او څه بیلچا او څه سکوره دغه یې نور څه تعلیم خو چا نه وکړل اوس تاسو ماشومان څو دي زما دوه هلکان دي دغه واړه او یوه جنۍ ده هغه نیکه وړې ده بله ورځ بېرته یې راوړم تاسو دا ټول د حنیف خپل ماشومان وروڼه خویندې مور ورسره ته تاسو ټول د حنیف ته بس کاتې دي چې که څه راوړي جو اخره یو ځای الله تم کاته دي حنیف غریب خپل وس کوي نه الله تم کاته دي نو الله پاک هر څه کوي کله ورته تاسو د سودا وایي نو دا داسې وایي چې زما سره پیسې نشته راوړي څه نه وایي چې اشته یا نشته پیدا کوي پیدا کوي و خانه کله تاسو بیمار شئ نو بیا څه کوي الله پاک شته دی نو څه څه کوو ډاکټر له ځي ولې نه ځو نو د ډاکټر د علاج پیسې څه قرضدار کوو نو مطلب دا چې قرضونه هم کړي دي کلي م دي کلي ډېر قرضونه هم کړي خو الله به خلاصوي بی بی دسې څومره قرضونه به تاسو کړي خانه څه ځای په ځای پورې دي نو اوس ماته څه پاته ده یو لک بی دوه بی درې بی ډېر دغه سړو د وخت قرضونه پرې پورې دي نو دغه الله ته پته ده دروغ نه نو دا به کله څوک راځي دروازه وهي چې هغه زموږ پیسو که څه غم وکوي او راکوي راله ولې نه کوي خو موږ صبر وکوي کله چا له څه پیدا شي ورې کړو موږ صبر وکوي در به یې کړو دا واړه به غټ شي در به یې کړو څه اخیرات له خو نه وړو چا پیټي دا تاسو ورته هم مسلسل دا وایو نو څه تنګیږي نه چې ته خو بل ظلم زه راغلی وم تا دا ویله بل ظلم راغلی وم ولې نه وایي خو ولې پښتانه خلک څوک به چاته څه وایي چې هله په زور خو یې نه شي ګوښتی نو څه پته لګي څنګه به ورکوي چې څه کله څه پیدا شي ورې کړو چې نه یوي به نو بیا بیا ورکوو دا واړه به غټ شي او بیا ګټي څه به کوي بی بی وای چې خلق راځي دروازې ته ودرېږي پیسې غواړي خو چې سې خو ورکو چې نه ورته وایو چې درم بکی کله به ورکی واړه بچی د نوغټ شي سبا وګټي هم دا واړی دی دا ورکوټه ماشوم الکه ګوتمه دې ډیر ناشنا شانې د دې په 100 روپۍ اخستې ده پلاس پلاس لاس روپۍ ګوتمه تر دې خوشا کړه دا په خپل دې اخستې و نه ګوتمو شوق دې دې
هنی پا ابی خوزا کور کی وی خلق راشی تانا بار که بار چرت دکانونو نو دی پا قرض و سودا را ولی دا نا پیسی پا داغ 200 روپو که تخبل سودا پورا که ولی خوزا را ولی دکانو که پوزا گل زادا وطا وی ولی نا دا بی بی خوی چه دلتا یو دکان دی شل 50 روپی پی داغ پوری دی دا پلار دا وقت این بیری شیب پوری دا پلار دا وقت تو قرضونو پتا سو دی وسم چرتا کٹو کشتا وسم شتی نو د بابا د وخت قرضونه خلق در پسې راځي ستا نه تا ته وچا لکه پلار باندې دې زما روپۍ وي ولی نه وې د روپو باندې بس وکړې سوې نه ته ورته سوې زما وې کول لک صبر وکړه لک صبر وکړه د حنیف زما دا یو واغ ډیر زیات خوښ شو چې خپل دردم بیانې خو په مسکا مسکا په خندا خندا کې د پلار قرضونه دي خوار به په پینډۍ کې مزدوري کوله دلته به یې د دوکانونو نه چې دونه د ماشومان لېږل په قرض به یې بیسې را سودا راوړله بیا به هغه راولېږلې هغه پینډۍ کې ریل ګاډي وهو پاتې شو نو ما هغه قرضونه پاتې دي حنیف ته به یې خلک وي چې هلکه څه چل وکړه دا ورته وخاندي چې مړه وبه شي در به کړو که نه کله به ورکړي کله به وشي نو کله پیدا شو نو داسې کله به پیدا شي داسې صحیح اراده دې ده کله چې پیدا شو ور به کونی نو بس تخشن ویناګانې به کوي ویناګانې به کوي ښځه درته ووایه چې سبق ویل غواړې ولې نه غواړم څه جوړېدل غواړې چې ارمان دې دی ډاکټر ډاکټر نو د قوم خدمت ته دې اراده ده چې خلکو له علاجونه وکړي ته څه وخت سهار چې کله وځې نو څه وخت ځې بازار ته شپږ بجې اووه بجې او ماښام څه وخت راځي دا ټیم راځم یعنی مازیګر ټایم راځي مازیګر نور واړه سکولونو ته روان وي او ته بازار ته ځې مزدورۍ له کړېږي ولې نه کړېږم زړه کې دې څه راځي چې وایم اوس مامي سکول ویلی وی به نور واړه سکولونو ته ځي دا سهار پاسېږي مزدورۍ له ځي 200-250 روپۍ ورځ چې د نو ګټي مزدوري څه کوي ټرالۍ ورله خلکو په چانده اخیستي نو زه دا هم د هغوی یو ښه سوچ دی چې دا دې نه ویستی چې زه بچې سوال مه کوه خپله مزدوري کوه نو دوکاندارانو نه کچرې راټولي ټرالۍ ډکوي او د هر یو دوکاندار نه 50-50 روپۍ د ورځې اخلي کور کې دا چې کوم سودا لګي دا ته پوره کولی شي که په قرض راوړئ ولې نه شم چې پوره کړم او ته قرض لکه اوړه اوس ګران دي غوړي ګران دي چینی ګران دي نو ستا په یوه دیاړۍ کې خو چیم نه کیږي نو دا نور ته په قرض راوړي داسې دا د چم ګاون خلک داسې څه تعاون کوي څه درله درکوي خوراکي شیان تیاری سالې نه رالیږي او کپڑے پیزار پخپل کې ک د خپل ځان لم مور لا ترور لا د ترور بچو لا د خپل رونو خويند لا کنه یو بل در کوي یو بل لا کوي ته ولې د کیمرې نه مخاړه ولا ما ته دا وای غم پټي ډېر ګران وی موږ همیشا د دې پروګرام کې دا کوشش وی چې څنګه چې د هني نارملي خبرې کوي خو زړه راډک شي خو خاندي مونږ چې دغه شان په خندا کې داسې ماشومان سو خبرې وکړو ځینې پکې به جړام شي دا دور کوم حنیف ته چې دومره سختو مشکلاتو سره مخ دی خو بیا هم چې دی نو دی په خندا خندا باندې خبرې کوي کله زړه ټک شي نو سر داسې بل خوا ته وکړي زه کوشش کوم واپس ورله سر راته وم په دی چې دی نو ورانکار دی که نه خلک وایي دا ورانکار دی ډېر څه ورانی کې پته نه لګي ماشومان کله خپل ورانی وایي دا حنیف دی او شاته چې دنو تقریبا نه حالس کسان کور مده دا حنیف والی صاحب هم پاتې شوی دی داغه د وخت قرضونه پی پوری دی ترور ورسره په کور کې د داغې بچی دی داغې خاونو پاتې شوی دی هغوی هم خوریس کې کپڑا پیزار لګي حنیف چې دنو خپل کوشش کوي چې پوره کې خو نه کیږي د ده په 200 روپو بچی دنو سو شي حنیف په دې روژه کې ستاسو انتظام دی پښمنی ماخامی
سروجي د پاره خاص سره وړي دي کنه دي وړي لا نه مې دي وړي لا دي نه دي نور کله سي تنظیمي ته خپل روجي ني سي کنه ني سي په ما خلا نه وړي هني په ما خام کې د خوراک ضرورت وي پېشمني کې وي د یو بل پاسره یې کله کله سره وړي بازار نه چې زده او پېشمني له ما خام لته کله کله سره او د اختر د کپلو سي تنظیمي په خپل کوي ک سوق در لکی یا در لدر کی زړی بازار کې را خلک کوي کوي در او دا کپڑے چې کمې دي دا پیزار دا دی پخپل اخستې کې چا درکړي نه پخپل اخستې پخپل واندی چې د سينور ما شومان در لکپړې در کې هغه باغون دي ولی نه غوند ځان در ته په سي دغه لګي چې د نور کپړې غوندم څه کې نه چې نه غوندې څه وکړي چې نه غوندې نو څه وکړي دا هنيب داستان دي او خوشاله به دي یو خبر ډیر شوما چې حنیف ډېر با همت ماشوم دی ډېر زیات د ده په شا باندې د لسو نه لسو کسانو چې دی نو کوړمه ده 200 روپۍ ورځ ګټي ښه په خوشحالۍ خوشحالۍ سهار وختي ځي بازار ته او مازیګر چې دی نو واپس راځي 200 روپۍ راوړي مور لور کې سودا هم پکې راوړي بس د کور دغه هغه روان دي پردی کوټه کې ناست دي یوه کوټه ده وختي بيبي سره مون خبرې کولې ترور سره نو چې کاش که زمونږ د سيو کور چې کوټې پکې دوه وي یا که د سې سو کې چې مونږ له کور را کې چې دوه کوټو کې مونږ سې کو کرای را نه واړي چې دا ماشومان ډیر دینو چې دوی لګ بارام سره چې دینو دغه شي هو سو کې غریبي نه دا کور مور له چا د سې ور کړې د شه زی راضي اوسې گی پکې سربراده کور نشته بس دا واحد سربراده چې لګیا د خپل مهنت کوي دا د دې خاندان داستانو چې ساس په وړاندې مو کې خود هغه بيبي را سره وختي خبرې وکړلې خو بس داسې و چې زړه را ډک شونو ایسته پاسې ده زما لا ورته پی کرم نو چې څه شو خو چې بیا مې وکړه بيبي تلې و دا ډېره ګرانې وي دا خپل داستان بیانول خپل غریبي بیانول حنیف خو زه چل یاد کړی دی اوښ کې په سترګو کې پټۍ او په مخ باندې خندا راولي په خندا شي هم په اولي ځل دا پروګرام دی چې کوی په خندا کې ګور سره د حنیف سره حالانکه زمونږ هم زړه بل شان دی او د حنیف هم زړه بل شان دی خو دا سې هغه مصنوعي خندا ده چې دایم راولي مونږ هم راولو ډېر زیات دردمند خلک شته دلته ډېر زیات کړېدلي خلک شته ډېر زیاتو مشکلاتو سره مخامخ خلک شته داسې خلک دي چې د بیګا او د سبا پته نه لګي چې ماښام به سخوري سبا به سخوري کپړې به چرته پیدا کوي حنیف وایي چې زما ارمان دی چې ډاکټر جوړ شم سوکي مزدوری وکی او که سکول ته لاړ شي که تاسو دوی سره ستاون کول غواړئ دا خاندان دی د هنی پرمان دی ماشومان رونه دي هغه سکولونو مدرسو ته نه ځي ځکه چې کاپیانې لګي کتابونه لګي کپڑا پیزار لګي پیس لګي د داخلي پیس وي مختلف قسمه هنی هغه نه شي برداشت کولی لحاظ هغه هم کور کې ناستي که تاسو به د ماشومانو باندې تعلیم کولی شئ کول غواړئ تاسو ته الله تعالی استطاعت درکړی وي دولت درکړی وي نو نن موږ تاسو ته درخواست کوو چې راشئ او د دې خاندان په دې مشکلاتو کې د دوی سره مرسته وکړي په سکرین باندې تاسو ته زموږ نمبر ښکاري که تاسو څه قسمه تعاون کوئ مرستې کوئ نو راتلی شئ تاسو زموږ سره رابطه هم کولی شئ ستاسو دغه تعاون ستاسو دغه مرستې به موږ دې خاندان ته رارسوو حنیف ته به رارسوو په خندا خندا به شي دن واخلي که دوی لپاره کپڑا پیزار وي تعلیم پې کول غواړي څه خوراکي شیان ورله راوړل غواړي هم په خپل لاس یې ورله هم رارسولی شي تاسو ته مونږ د دوی لارې ګودرې ښایو همدا هني بر سره میلاو په خپله به ورسره خبرې اترې هم کوي په خپل لاس به ورته د خپلې خوښې تعاون چې دی نو دوی ته رارسوي بسم الله الرحمن الرحیم دا پیغام ټي وي زه ډېر زیات مشکور یم او یقیني طور باندې د هغوی دا کمیشن چې روان کړی دی کم کمپین روان کړی دی د مرستې په نامه باندې د دې په اورېدو سره ما ته ډېر زیات خوشحالي وشوه شمال ریډیو مونږ دلته باجوړ نه لانچ کړی دی او همدغه فارمیټ دی خلکو کې د سوشل اینډ ایجوکیشنل اویرنس پیدا کولو لپاره کار کوو او په دې کې مونږ وخت په وخت باندې په خلکو کې همدغه تبلیغات کوو چې یاره د خپل چاپیریال خیال وساتي په خپل چاپیریال کې د ضرورتمندو حاجتمندو ضرورت خیال وساتي نو کله مې چې ستاسو دا د مرستې سلسله واورېده نو یقیني طور باندې موږ ته ډېره زیاته خوشحالي وشوه چې هغه زمونږ د پارمیټ په شان
څوک بل څوک هم لګیا دي حل زر کوي. زه د دوی دغه حل زلو ته ډېر د قدر په نظر سره ګورم او خلکو ته زما دا اپیل دی چې همدغه شانته سوچ مخې ته راوړي، د داسې خلکو ته سهولت ورکړي، د هغوی سره مرسته وکړي او پخپل هم دا سوچ پیدا کړي او دغه شانته کوم خلک چې د دې سوچ دپاره کار کوي د هغوی سره نور مرستې وکړي. زمونږ علاقه د نور پاکستان په نسبت باندې ډېره پسمانده ده. دلته تعلیمي سهولیت نشته دی، دلته د روزګار سهولیت نشته دی او د غربت شرحه د نور ملک په نسبت سره چې د ټولې دنیا په نسبت باندې ډېره زیاته ده. د خلکو دغه د خیر ښېګڼې سوچ هم نسبتا کم دی، ټیک د خپل ذاتي هغه باندې خو به کار کوي، خو بیا هم اجتماعي طور داسې قسمه سوچ په دې علاقه کې پیدا کول د داسې پروګرامونو په ذریعه باندې ډېره زیاته ممکن ده چې هغې ډېر مثبت نتایج راوړي موږ ته. زه هیله کوم چې د پیغام ټي وي داسې کومه سلسله چې روانه ده د مرستې په نامه باندې د دې دیکادې کې به زمونږ په چاپېریال کې نور خلک هم دغه انسپایریشن اخلي او هغوی به هم دې میدان ته راشي چې د ضرورتمندو حاجتمندو او چاته چې یقیني طور باندې ضرورت وي دغه خلکو هغه ضروریات پوره کړي، هغې ته ودرېږي لاس او خپې شي مرسته ورسره وکړي. ډېره مننه. قدرمنو کتونکو، د پیغام ټیم د مرسته پروګرام په بهاب باندې سه خلکو زموږ سره چیدنو تعاون کړو. دا خوراکي شیانو دا قسمه پیکیج چیدنو تیار کړو او موږ ته دا وی چې کلم تاسو داسې پروګرام کوي نو زموږ د طرفه ورته دا تعاون چیدنو رسوي. مننه کوم موږ د هغوی خلکو هم دعاګویو د هغوی دپاره چې الله تعالی ژوند نصیب کړي، الله تعالی ورته نور استطاعت ورکړي، زړه ورکی دغه شان چې داسې قسمه خاندانونو سره چې د مرستې وکړي. هغوی دا تعاون نن موږ د ورکوټي یتیم ماشوم د نه لسو کسو کوړمې ته چې دونه والی کړو. تاسو ته هم اپیل کوو، درخواست کوو که تاسو د داسې قسمه خاندانونو سره تعاون کول غواړئ، بلکې دا درخواست دی چې وکړئ ورسره که تاسو ته الله تعالی وس او استطاعت درکړی وي نو د داسې خاندانونو سره ضرور تعاون وکړئ. کله دوی سره کول غواړي، د نورو سره کول غواړي، یا ساسو ذهن کې خبر راغلی دا چم گاون درته یاد شو، په گاون کې داسې څوک یتیمانان غریبان مسکینان شته چې هغه ستاسو په هغه دي چې که څوک راله سره وړي نو هغوی له ضرور یوسئ. که دې خاندان سره تعاون کول غواړي نو په سکرین باندې تاسو ته زموږ نمبر ښکاري، په دې باندې تاسو رابطه کولی شئ. دې خاندان ته به ستاسو دغه تعاون موږ را رسو او دا درته هم چې دنو دعوت درکو چې راشئ. دا حنیب سره به تاسو موږ میلاوو، د دوی لارې ګودرې برته ښایو، په خپله ور سره میلاو شئ، دا کور یې ووینئ، د بی بی سره به خبرې اترې وکړئ، د دوی دا درد دا پریاد په خپلو باندې ووینئ واورئ. د هغې نه پس به بیا انشاءالله زما پوره یقین دی چې ستاسو زړه کې به رحم راغلی وي او تاسو به دوی سره بیا تعاون کوئ او بیا به فیصله کوئ چې کله دوی دا حالات په خپله باندې واورئ او ووینئ نو بیا به فیصله کوئ چې څومره تعاون کوئ، څومره وخت دپاره تعاون کوئ او څنګه تعاون کوي. د مرستې پروګرام د بل اپیسوډ پورې خپل کوربه وحید خان تاجک ته اجازه ورکړئ. تاسو په لوی او مهربان رب باندې سپارو. د الله پامان.